بسم الله الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نن زمونږ ولنې لیکچر دی اټم د ټول ناول فسر یو ګریک فلسفر او ډیموکریټس دغه نوم د 370 نواله او 480 بي سي فوري دغه فدی کې هغه پیدا شو او بیا وفات شو تقریبا 90 ایرز جوړیږي د دینه د اټم مبارک یو خبره کړې و وای اټم چې د matter could be divided into smaller and smaller particles to reach a basic unit which could not be further divided. وي تاسو لسی چلو کې چې matter راوالی دا divide کوي further بیا divide کوي د هغه پورې divide کوي چې دا یو basic unit ته ورسي. هغه basic unit چې دا further نه divide کیږي او دغه ته موږ atom وایو. د atom meaning چې دنو د اصل کې زموږ سره atoms دی دوی چې د تمن اټامس وایو چې دا کم بیسیک یونټ دی د فردر نه ډیوایډ کیږي نو دا اټامس دی. نو اټامس مطلب دی انډیویزیبل. د اټامس معنی دا انډیویزیبل. په اټامس کې اول په سر ا راځي ا موږ وایو ناٹ ا مین ناٹ او ټامی مین ټو کټ. اټس مین چې اټامس چې دی نو دا فردر نه ډیوایډ کیږي نه کټ کیږي. په دغه ټیم کې دیو اټم لا یو ډیفینیشن کې خو دوی چې اټم زموږ سره سمالست پارټیکل دی او دا به فردر نه ډیوایډ کیږي. بیا د 17 سنچري پورې دا خبره چې دا چلیدا په 17 سنچري کې یو غټ انقلاب چې دی په کیمستري کې بیا راغی. 17 سنچري څه ته وایي؟ د 1601 نواله او د 1699 پورې دا کوم وخت چې دی نو دې ته موږ 17 سنچري وایو. خو د دې په اخره کې لیټر 17 سنچري مطلب په 1680 85 یا په 1690 کې په دې کې د کمپاوند کوانټیټیټیو انالیسیس کیمسترو کو ساينټیسټو د کمپاوند کوانټیټیټیو انالیسیس وکړو او هغه وی چې کمپاوند چې دنو د زم سره جوړ شوی دی کمپاوند کمپوز اف وذ الیمنټس کمپاوند زم سره د الیمنٹ نه جوړ شوی دی او بیا وی چې موست اف د کمپاوند ډیر شي کمپاوند زم سره د سری چې فاغي کې کم الیمنٹ دی هغه ریپیټ شوی دی پیو ریپیټډ الیمنٹ فکه موجود دی لکه اگزامپل H2O دی CH4 دی C2H12O6 دی یا C12H22O11 دی. که تاسو وګورئ په دې کې هایدروجن چې دی هغه زموږ سره ریپیټ شوی دی کاربن پکې ریپیټ شوی دی نو داسې الیمنټ دی چې دا پکې ریپیټ شوی دی. بیا په 1808 کې یو بل ساينټیسټ چې دی جان ډالټن په نوم باندې د یو کیمست دی چې دی مخې ته راغی. دا جان ډالټن چې دی نو دا یو انګلیش سکول ټیچر دی او دا خبره داسې نه ده چې موږ وایو چې دا د انګلیش ټیچر دی نه دا یو انګلیش سکول ټیچر او موږ یو زموږ سیستم دی چې موږ وایو چې د میټریک نه وروسته چې کله زموږ اف ای سی چې دا کالج لیول چې دا د میټریک نه پس شروع کیږي کوم چې د برټش سیستم دی نو هغه کې آلموست کالج لیول چې دی نو هغه د 12 نه وروسته کوم ته چې موږ تھرډ ایر وایو نو هغه کې شروع کیږي. نو د راغه او د یو تیوري فیش کړی هغه ته اټامیک تیوري وي. دا اټامیک تیوري بیس چې هغه هم په اټم باندې ودرغه خبره کړې و کوم چې میټر دا چې اټم چې دین وي دا فردر نه ډیوایډ کیږي. بیا په دغه ټیم کې دوه لاګانې راغلي دي یو لا اف کنزرویشن اف میټر دا هغه لازم سره دا چې دوی چې نه نوې میټر چې دی نه زوړ میټر ختميږي ډیسټرای کیږي او نه نوې جوړیږي خو دا یو فارم نه بل فارم ته کنورټ کیږي. ا سیکنډ لا چې دا هغه لا اف definite proportion دا زموږ سره دا چې مثال کې زموږ سره H2O دا نو په دې کې دوه هایدروجن او اکسیجن مطلب په 2:1 په یو خاص قسم ریشو باندې زموږ سره کمپاوند جوړیږي. دا کمپاوند چې جوړیږي نو د ریشو چې دا یو خاص قسم بیا د اټم ماډرن ډیفینیشن چې دا بیا راغی او میټر د اټم ماډرن ډیفینیشن چې دا دی چې د smallest particle of an element which take part in a chemical reaction matter څه شی دی اټم څه شی دی اټم چې دی د element smallest particle دی چې په chemical reaction کې حصہ اخلي. په دې ډیفینیشن کې موږ دوه خبرې کوو یو د element وایو نو موږ وایو چې زموږ سره 118 element چې دا ډیسکور شوی دی لکه مثال کې زموږ سره کاربن چې دی دا زموږ سره یو الیمنٹ دی دا د کاربن اټم نه جوړ دی یا کافر زموږ سره الیمنٹ دی دا د کافر اټم نه جوړ دی. دوی موږ وایي کیمیکل ریاکشن نو کیمیکل ریاکشن څه شی دی په اصل کې لاس اور گین اف الکترون ته موږ کیمیکل ریاکشن وایو
او د کیمیکل ریاکشن ډیفینیشن دا دی چې د کنورجن اف ریاکټنټ انټو پروډکټ ته موږ څه وایو کیمیکل ریاکشن چې کله موږ ریاکټنټ راوالو د پروډکټ ته کنورټ کوو دغه ته موږ کیمیکل ریاکشن وایو اگزامپل زموږ سره دی 2H2O + O2 دا چې کله رايوځي شي کیمیکل ریاکشنو کې دا ریاکټنټ دی دا موږ له 2H2O پروډکټ راکې اوس په دې کې بانډ بریکینګ هم کیږي او بانډ فارمیشن پکې هم کیږي د هایدروجن او د اکسیجن مالیکول په منځ کې به بانډ ماتېږي او په پروډکټ کې به د هایدروجن اټم او د اکسیجن اټم په منځ کې به بانډ فارمیشن کیږي بانډ به جوړیږي بیا زموږ سره بل ډیفینیشن هم د اټم د چاغلاري چې د smallest particle of an element in which number of proton equal to number of electron element چې دنو دا smallest particle دی چې په دې کې به د پروټانو تعداد د الکترونو د تعداد سره برابري لکه سوډیم زموږ سره یو اټم دی سوډیم زموږ سره یو اټم دی چې په دې کې به 11 پروټان یو دغه شانتي 11 الکترون به یا میګنیشیم زموږ سره یو اټم دی چې په دې میګنیشیم الیمنت کې به 11 پروټان 12 پروټان یو 12 په کې الکترون بیا موږ یو خبره وکړه سوډیم چې سوډیم موږ ریپرزینټ کوو په Na باندې دا Na چې دا سمبل دی د سوډیم د لپاره دا موږ ته دوه خبرې کوي یو Na چې دا موږ ته د سوډیم سمبل شو کوي او دویم موږ ته د سوډیم اټم موږ ته دا شو کوي نو دا خبره شو چې د سمبل اف الیمنت ریپرزینټ اټس ان اټم د الیمنت سمبل چې دغه موږ ته اټم هم ریپرزینټ کوي او دا زموږ سره په MCQs کې راځي چې د الیمنت سمبل چې دا موږ ته څه ریپرزینټ کوي دوه خبرې موږ ته ریپرزینټ کوي یو موږ ته د الیمنت ریپرزینټ کوي چې دا سمبل شو او بل موږ ته دا ریپرزینټ کوي چې دا کوم قسمه اټم نه جوړ دی هغه اټم موږ ته دا ریپرزینټ کوي بل دا خبره چې سب اټامیک پارټیکل کته سو ګوري دا زموږ سره یو اټم دی چې په دې کې نیوکلیس دی او د نیوکلیس نه بهر شیلز دي چې هغه کې الکترون دی په نیوکلیس کې پروټون او نیوټرون دي اوس موږ دا خبره کوله فاوله کې چې الکترون پروټون او نیوټرون ار فندامنټل پارټیکل اف ان اټم اوله کې با خلکو د سیوی چې کوم الکترون دی پروټون دی او نیوټرون دی دا فندامنټل پارټیکل دی د اټم خو دا خبره غلطه ده پروټون زموږ سره پروټون ار میډ اف 3 کوارکس پروټون چې دی دا د دریو کوارکسونو جوړ شوی دی د شانتي نیوټرون چې دی دا هم د دریو کوارکسونو جوړ شوی دی زموږ سره ټوټل 6 کوارکس دي چې هغه ته موږ لیفټان وایو شپږ لیفټان دي one of them are electron پر هغه شپږو لیفټانو کې یو زموږ سره الکترون دی او these are called boson چې هغه ته موږ بوسان وایو وس کم کوارکس چې دي کوارکس are called fundamental particles دا کوارکس چې دي نو اصل کې دا زموږ سره fundamental particles دي او الکترون are also called fundamental particle او کوم چې الکترون دی نو دا هم زموږ سره fundamental particle دی کوارک او لیفټان ته موږ فرمیانز وایو او دا زموږ سره they are metal particles دا زموږ سره metal particle دی کوم چې بوسان دی نو they are force carriers دا زموږ سره force carrier دی کوارکس لیفټان بوسان are the elementary particles quarks لیفټان او بوسان دا ټول elementary particles دي او دا تقریبا په نمبر کې 36 دي یا په ځینو بوکو کې د 36 نه سیوا هم شو شوی دي د دې سره دا زمونږ اټم د اټم په اړه کې څه خبرې وکړي او ان شاء الله نیکسټ ټایم به موږ بیا سیکنډ لیکچر کې دا غا اپلوډ کوو